والسلام على سيد الانبياء والمرسلين محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وانذر عشيرتك الاقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين صدق الله العظيم د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا نبوت نا مخکینے کوم اهم خبره وی قایق د ټول نا یو اهم خبره هغه په حلف الحضور کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم شرکت دا په مکه معظمه کې یو کس د بل مسافر نا پیسې نیولې هغه مسافر څه سودا خر سودا بار نه راغلی او د مکه یو باشنده یو کس چې دی هغه نه سودا واخېسته بیې پیسې نه ورکولې دا په دې په شان چې نور داسې واقعات راغلل نو خلکو ته یو پخوانۍ خبره رایاده شوه کله چې په دې مکه معظمه کې د بنو جرهم قبیلې راغلې نو هلته هم یو واقعه داسې شوې وه دا مکه معظمه چونکې لار وه په دې لاره باندې به خلک د یمن نه تله راتله شام طرف ته د مدینه منوره په لاره کې راځي نو هلته هم یو واقعه داسې شوې وه بیا د جرهم قبیلې څخه خلک راجمع شو او هغې یو معاهده وکړه په هغه معاهده کې چې کوم غټ غټ ملکان او سرداران ناست وو په هغې کې د اکثر نوم کې فضل لفظ راغله یو پکې فضل و بل پکې خزانه و بل پکې خزین و دا هغې وجې نه هغې ته حلف الفضول نوم کېښو نو دې عربو قریشو ته هم هغه پخوانی یو حلف رایاد شو نو دې له دې خپل حلف دپاره هم د حلف الفضول نوم کېښو ورنه دې وخت کې چې دې قریشو کوم معاهده کړې وه په دې کې فضل فضل ډېر خلک نه وو هغې ته یو نوم به یې ورته حلف الفضول نوم وي هغه د بنو جرهم قبیلې چې کومه معاهده وه او حلف الطیبین به یې ورته وي دا د پاکو خلکو حلف دی دا هغه خلک دي چې دا د غلطو نه د ظلم نه دا خلک پاک دې دواړو حلفونو کې بنیادي خبره دا وه چې د بار نه چې کوم سړی دلته راشي او هغه مظلوم وي نو موږ به د هغه مظلوم حمایت کړو هغه هر څوک وي په هغه زمانه کې یو قبایلي نظام و د چا شاته چې به غټه قبیله نه وه غټ ورولي به نه وه زوځواني به نه وه غټ ملاتړ به نه و نو بس هغه سړی به خوار وه اګر چې ډېر لویه پویه به ور سره وه او ډېر هر څه چې به وښو هغه به هغه زمانه کې بنیادي طور په دې قبایلي سیسټم کې د افرادي کار ډېر زیات د ماشومانو له به یې ولې میراث نه ورکوو د زنانو له به میراث ولې نه ورکوو حتی کې چې اول ځل د میراث احکام راغلل نو بعضې خلکو وي چې لږ صبر وکړې نبي علیه السلام به دا حکم کېدی چې واپس والي الله تعالی به واپس والي ځکه دا خبره زموږ ذهن نه مني چې یو سړی توره نه شي اوچته کولی مورچه نشي سمبالولی ډز نشي کولی دشمن باندې ورتلی نشي نو هغه له میراث کې څه ته حق ملاوي نو نه ښځه دا کار کولی شي او نه ماشوم دا کار کولی نو ماشومانو له به په میراث کې یتیمانو دا مال دا قرآن چې د یتیمانو د مال په باره کې ډېر زیات تاکید کړی دی ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا چې خان کوم خلک د یتیمانو مال په زور خوري دا اصل کې جهنم اور خپلې خېټې ته دننه کوي نو دا زنانه او د مال د حقوقو تحفظ او د یتیمانو د حقوقو تحفظ د پاره قران ډیر زیات زور لګ نو دا هغه د عربو هغه قبایلی مزاج چې هغه قبایلی مزاج کې دا ولې سړی خپل دفاع نشي کولی د مال د اغستو حقدار نه نو دلته دې حلف الفضول ته ضرورت ذکر راغی چې یو سړی خپل د مال حفاظت نشي کولی او کمزور دی نو بل داغه ته دا بل ته دا حق حاصل دی چې هغه زور او دغه مال باندې قبضه وکړي په دې یهودیانو کې یو فلاسفر دی هغه هم دا خبره کړې ده هغه جمله به بار بار ویلې چې مالټ از رایټ هغه به ویي چا سره چې قوت دی چې د پښتو کې چې څنګه وایي چې څوک ورسي نو دغه به رسي څوک ورسي نو دغه به رسي چا سره چې قوت دی بس دغه زور دی هغه به حق دی زور چې دی دا به حق دی هغه به زور په هغه زموږ یو ملګری وفات شوی دی الله دې وبخښي هغه به څه خبره شو هغه به زور زنده به بزور زنده با فقط کې بیره خبره کړو دا خلک یو تصور لري چې زه زوري بس دا حق دی کنه دا اردو کې چې جس کی لاټ ہے اس کی بھینس میں خبردار اچھا ہے نہیں چاہتا اس کو ڈانگے
جاهلیت اگر کشمیری دی جاهلیت نو دا حلف الفضول کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خبال شرکت کرے دا بنو تیب قبیلی دا کمی قبیلی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا کمی قبیلی دی دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا بنو حاشم قبیلی دی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا بنو امیہ قبیلی دی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا بنو عدی قبیلی دی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا بنو تیب قبیلی دی نو دا بنو تیب دا ٹو قریش دی دا بنو عدی و تیب دا بنو محزوم دا ٹو قریش دی بنو امیہ قریش دی دا قریش و قبیلی بیا پر خپل منځ کې تقسیم شوی دی وړی وړی خاندانونه واړه واړه کورنۍ دي نو دا عبدالله بن جدعان یو کس دی عبدالله بن جدعان نو هغه په هغه زمانه کې ډېر لوی سپین ږیری و ډېر زیات خلکو ته عزت کوه بالا کور کلي او پټکوله علاقه کې نو د هغه کور ته دا خلک راغونډ شو او رسول الله صلی الله علیه وسلم وی زم راغلم هلته لقد شهدت دار عبدالله بن جدعان حلفا زه د عبدالله بن جدعان په دې کور کې یو داسې معاهدې ته شریک شوی یم لو ان ما احب ان لي به حمرا نعم كما لا دائما مقابلك شو سر وخان راتي جنا انا ما ندي بقى او ولا ادعى به في الاسلام لعجبت ده مدينه منوره النبي عليه السلام فرمائل چونکہ اوسم سو ما دا سے خبر ہو کی اسلام پر حالت نو ام زو دے خبر کا تیار ہے کہ اوسم کدا کافران ما تو ہی جراوی او معاہدہ کرو او دا مظلوم حمایت پتو دا مظلوم دے حمایت دے خبر دے اوسم تیار دا او دا سے خبر دا جدی دا اوسم تیار ہے ارے مطلب دا ہے کہ اس کو دماغ ضرورت نشتا دے خبر ہوتا اس کو اسلام دا مظلوم پا حمایت کی خبر اکی لیکن مسلمانان و مومنان رو نرو لکر انما المومنون اخوتن آو اخی رسولی من مومن نو مجھے خبر رو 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 خلق نہیں رو رو نو بس یوازی نو اس کو اللہ تعالیٰ و انما المومنون اخوتن کون مومنان دے بل رو نرو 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 دا مومن دے دا دے مومن پر اٹھوڑا دنیا کی اسم نے مومنان دے دور دے نوے برادری شوا او دا مومن برده ملګرتیا دی په هر وخت ظلم کې به ملګرتیا نه دی په حق کې به هر وخت خفات و دی خو د دې باوجود هم که کافران داسې یو خبره وکړي بل حدیث کې نبی علیه السلام داسې فرمایي چې که دا د مکې خلک د بیت الله د احترام دپاره د مظلوم د حمایت دپاره زما نه اوس هم څه مطالبه کوي نه زه ورته تیار یم ادې مطلب دا دی چې دا حقه خبره کوي نه موږ د حقه خبره د چا مخالفت نه کوو عقیده د موږ او د هغې بدله ده لیکن کیا ہوئی جب درست خبر رکھی نو دقی وجہ نو موتا غلط ہوتا نو آئی جدا چون کہ داخل غلط دے نو دلی آئی خبر غلط دے نا دمون پر وطن کے دی جمہوریت در آتلون بعد چی داخل میں تصور پیدا چی دا حزب اختلاف و دا حزب اقتدا چی دا چاہ حکومتی نو کہ اگر ٹک خبر مکی نو دا مرگر ہے بہتر ہوئی ٹک دا او کہ غلط مکی نو اگر حزب اقتدا جسو گیا وہ نرہ ٹک دا اب دا اگر پارا دلیل نو لو او چی کم حزب اختلاف نو کہ حکومت والا ٹک کارم کو اگر پدے بدلے او چې غلط کیا خو خود غلط دی خو چې ټیک کیم دی او ټیک نه وي که ټیک ورته ووي بیا ورته هلکه تا خو چې ټیک وي تا خو د حزب اختلاف کړی یعنې هغه رښتیا او دروغ بالکل غیر مړ شو د خلکو او خویونه خراب شو اسلام نه خو څوک چلی چې دکی نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم نصیرت نه خو څوک چلی دکی نه نو دا د فضول خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم بالخصوص د دې تذکره وکړه چې د مکې معظم یو دا تاته ما د اولنۍ خبرې په ذهن کې دا خبره ذهن کې یاد وساته چې د عربو کې چې کوم خو خوینه نو یو خو خوې په کې دام چې لکه راغی د مظلوم د برکتیا لپاره یو ځای کې دې نه بعد بیا د نبی له صلوات و سلام عمر چې کله سلویختو کالو ته نږدې شو عام طور باندې مورخین دا لیکلي دي چې سلویختو کالو کې شپږ میاشتې پاتې شوې نو نبی له صلوات و سلام داسې خوبونه ولیدل چې هغه خوبونه به بالکل رښتیا کېدل خوب چې به ولیدو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی باب کیف کان بدء الوحی الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بخاری کے اولنے میں باب چلے بدء الوحی ہر ایک حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت ظاہر خبر کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بعض زمانہ کے نوا اب رست پیدا شو بیا آگے بد نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اور دلی دا خبر دے نور صحابہ کرام اور بلار نے اور دلی دا مور نے اور دلی دا خور نے اور دلی نور نے اور دلی نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې خوب ولید دا خوب به بالکل په ډاډ او رښتیا به ثابت شو بیا یو وخت داسې تیر شو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته دا زړه کې واچولې شو چې زه ځان لکېږم ځان لا پاتې کېږم چېرته نو روژه کې لاړ نبی علیہ الصلوۃ والسلام غار حرا او غار حرا چې کوم خلک مکې معظمې ته تللي دي نو بالکل دا مشرق او مغرب دی د مشرق طرف ته بالکل دو میله فاصله کې اوچت یو غر دی جبل نور دی جبل نور کې دنده یو غار حرا تقریبا سلور گزا او کوکم دو گزا فاصله کې ده سلور گزا داسې وګرځي او کوکم دو گزا کې داسې لاندې دلته
بوري نبا بيت الله شريف بالقول خكاري انسى بدا من نمونا للغردي او دا بيت الله دا عبادي دا دي مسجد حرام عبادين بير انشتا دا كدا عبادينين ملكم بيت الله دا عمين خكاري نقول يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بيت الله دا بمخامخ بيت الله بان من نظر لدي او التا بناشت كورنا بيزان سر ستوان يولو كورنا بيزان سر اوبو يولي او التا بناشت دي دا بار يو لس رازي فده حديثو كي يتحنثو يتحنثو عبادت بيكو دا عبادت مطلب سره غور و فكر بيكو بس كي بي غور و فكر كو توحيد خود نبي صلى الله عليه وسلم نمخي نور تفتاو دا الله تعالى خالق دي مالك دي اچاب را بیت اللہ نے بربن توافن اکون نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتو ادا سے مکہ ہے کہ ادا سے مکہ ہے اچاب را اللہ نے علاوہ دو بلچہ پنم زبہ کولا او اللہ تو دو منات تم بے پی رشتن نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے مور دے پیدا کرے اللہ پاک دو تاسو دے اللہ پاک نے علاوہ دو بلچہ پنم اللہ علاوہ دو تاسو خنا چاوے دا سے بوا ہے دا سے اچاب را بیت اللہ نے تواف کو بلا بے لبیک لا شریک لک الا شریک تملک هو ما ملک خدای لبیک تا تا حاضر یم ستا شریکان نشتا فاجگه موالا والا شریکان دی دیم تا مالکه نبی علیہ السلام ای قد دا سی مو آیا کن اما خینه خبر ٹک دا که لبیک اللهم لبیک لا شریک لک دا وایا خدا ان لا شریکان بکی مو آیا کن تا خدای شریکان نشتا کن و ای قد دا سی مو آیا دا خبر به مبادی لگی دی نو ال تا نبی علیہ السلام پر غار حرا که سی عبادت کن منزون خنو و جی نوی سی عبادت کن قران دې بیان دا معلومیږي الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقذ ظهرك نبی دې صلوات و سلام پدې غم کې دو چې دا خلق په دې ګناه کې اختر دې خلق او ظلم کوي ظالمان هم قاتلان هم دي ژوندې نور هم خفي بل باندې ظلم هم کوي بربند توافون هم کوي شرک هم کوي د الله نه علاوه د بل چا په نوم ذبح هم کوي د زنانو حقونه مخوري د یتیمانو حقونه مخوري د کمزوري حق مخوري د دې خلکو د دې ظلم نه درېشتو د پاره څه کار پکار دی څه طریقه پکار ده خلک پوه کړي خو څنګه یې پوه کړي مال خو چل نه راځي دې غم کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم دویم دا چې یتحنثو تحنث د ګناه نه به ځان بچ کړو چې دې معاشره کې اوسېږم نو دې معاشره کې خو دا ګناه ده که زه ګناه نه کوم دې ګناه والا ته خو به ګورم دې به زما په مخ کې ګناه کوي او د ګناه نه د منع کولو چل راځي نه ورته هم دا کار مه کوې خو ورته هم څه وکړې ودار جندرا شو ته ویا چې دا مکه ورنه شو د دې خلکو د اصلاح لپاره شو کوم د مخینو په انبرانو څخه تاریخ نشته ولې د مخینو په انبرانو څخه کتابونه نشته چې اول ولی لیکل وستل نه دي کړي کتابونه نشته نه دي د چا استاد نه سبق نه لري له د چا درسګا کې پاتې شو نه لري نو د دې څه طریقه لري نه راځي د شو کوم نو دې خبرې د نبی صلی الله علیه وسلم باندې می بوج راوسته د دې بوج نه به ځان هم د بچ کړي یاره د یو بر د بوج د خلکو نه د ګناه نه دي دوه نه بچ کړي او بل کته ته ځین کې تدبیر راغی چرته دا څنګه ته وایم چې کله تدبیر سړی ته نه معلوم نو به سړی نه چې سړی نه پوهیږي نو به په کار کې کار نه لري لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې نو پویا پته ورته نه و وحی نه و راغلی او د زړه په منبرانو څخه تعلیمات او تمعلم نو نو کله ناشته دا څنګه چې نشي په زړه کې مشره راځي هغه به کوم او باقي به دا ځکه وایم چې بعض خلک اصلاح کوي ور غواړي خو د اصلاح لپاره اوس علم نه علم کول نه غواړي علم کې شوق نه خدای شوق چې یې د خلکو اصلاح مې وکړي دا شوق نه خدای خدای دا اصلاح د علم نه بغیر نه کیږي بلکې علم زده کا طریقه زده کا د نبی صلی الله علیه وسلم سنت زده کا قران زده کا دا نه بعد اصلاح کوي دا اصلاح د چا میراث کو نه ده او دا ډېر ښه عمل دی دا ستا ډېر ښه نیت دی په دې بدل الله تعالی اجر درکوي خو که د اصلاح په ځای باندې فساد شروع خبر نه وي او پوهه نه وي یره جدا ډرایوران ډرایون صحیح نه کوي او زما دا شوق دی چې دا پوه کړم چې زه په خپله ډرایور نه یم او مال په خپله ډرایور کې شو نه دي معلوم چې خلک څنګه پوه خو دا یاره خبره ده دا هغې نه ما خپله هم خطا کړم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کار نه کړ نو یتحنثو دا یې مطلب دا دی چې دوه کارونه هلته کوم دوه کارونه دپاره هلته کوم یو دې د پاره څه چې کېدې شي الله تعالی زه یې څه تدبیر راولي او دا غي بغیر یم باندې خلک اصلاح وکم او دویم دا چې کم څنګه په دې حالات کې ور دي نور خلکو نه خوبش او دا به رمضان په دې میاشت کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ملته ته او بعد روایت دې لار دي چې دا تقریبا دو درې کار نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا طریقه کړی چې هلته په روزه کې ته بیا په اختر پورز واپس راته روزه کې ته اختر پورز واپس راته دا ورن نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې روزه کې تلل دلته یو نقطه بلم زین کې کې نه وای ان نبی علیہ الصلوۃ والسلام
حضرت خدیجی رضی اللہ تعالی عنہ سره واجب کړی دی. حضرت خدیجی رضی اللہ تعالی عنہ سره ډیر زیات مال دی. بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تجارت کی په مال کې نبی علیہ السلام هم ډیر بیا حصہ ده. او دونه حصہ ده په کې چې هغه وخت کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو مالدار دی. د خپل تزوی علی رضی اللہ تعالی عنہ له ځان سره ساتي. یعنی دا څنګه ده چې غربت هغه زمانه تللې ده. هغه ابتدا کې چې دا تجارت یې نو شروع کړی او غربت زمانه وه، بیا چې تجارت او کاروبار شروع کړو، الله تعالی پر ډیر خیر او برکت پیدا کړ. نو ښځه هم مالداره ده او خپل هم ورسره مال دی، ځکه چې د هغې مال په تجارت کې دم حصه ده. بیا هم نبی علیه الصلاة والسلام د دې کور د عیش او د آرام او د خوشحالي، حالانکه حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها به ورته څومره خوشحاله وه، او دې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها څومره ښایسته جوړه وه د دوی ده، خو د هغې باوجود نبی علیه الصلاة والسلام د عیش او د آرام پرېښوده او ته هلته په غار کې کېناسته. بل طرف ته د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها ته هم سوچ وکړئ، د نبی علیه الصلاة والسلام ډېر په مینه یادوي. د یوې ښځې چې هغې نه د هغې خاوند 15 کاله په عمر کې کشر دی، په صحت کې د ټولو نه ډېر زیات صحتمند دی، په ښایست کې د ټولو نه ډېر زیات ښایسته دی، د هر چا په مجلس کې یاد دی، د هر چا په اعتماد دی، دومره قابل، نو دا دې تذکره به په هر ځای کې کېږي. بیا دا خاوند د یوې میاشتې خواهشا پورې د حضرت خدیجې رضی الله تعالی عنها نه غیبېږي، خو حضرت خدیجې رضی الله تعالی عنها په دې باندې بدګماني نه کوي. یا ته چېرته تللی وې، دا ته یو میاشت ورته وې، دا ته څه کې، د چا خواله ځې، ته کوم ځای کې کېنې، دا ولې هلته کېنې. حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها پر خپل خاوند په پیغمبر علیه السلام باندې بدګمانه نه ده. دا نبی علیه الصلوۃ والسلام چې تعریف کوي، نو دا یو نقطه ذهن کې دې د پاره دا راغله. یو میاشت پورې دا هلته ناست دی په غار کې، دا دا نه وایي چې کېنې چې ستا خاله غار کې به څوک راځي، ته به د چا خواله ځې، په زمانه ځان پټې. دا بدګماني حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها په نبی علیه السلام نه کوي. پیژنیم او کمال اخلاق هم دومره بلند دي، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق هم دومره بلند دي چې هغه عیش او خوشحالي او آرام پرېږدي او زه یې هلته کښېني. د یو اخلاقي او د خلکو د اصلاح دپاره، د یو اخلاقي نظام باندې د ځان د پویولو دپاره. عین په دغه وخت کې شپه ده، خلک وایي د ګل شپه وه، او یو ویشتمه د رمضان دا چې موږ وایو که نه نه اندرناو ليلة القدر، په دې کې د لسم اخرنی دسو کې وایي دا ګوره، د اخرنی دسو کې دا ګوره. د عامو مورخینو او سیرت نګارانو مطابق دا یویشتمه شپه وه، د روژې یویشتمه وه او د ګل شپه وه. او دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ناست دی هغه حرا کې، او جبرئیل علیه الصلاة والسلام دی، او انسان په شکل کې راغی، اچانک د یو انسان په شکل کې راغی. نبی علیه السلام ورته پاڅېد، خلک میلمه ته پاڅي، او څوک چې دی میلمه دی، میلمه دی. نبی علیه الصلاة والسلام له غاړه ورکړه، چې غاړه ورکړه نو خو جوخته غاړه ورته جبرئیل علیه الصلاة والسلام ورکړه، چې جوخته غاړه یې ورکړه، ورته وایي اقرا وایه. نو نبی علیه الصلاة والسلام وایي ما انا بقارئ زه خو لوستونکی نه یم. بیا یې پرېښودو، نو بیا ولا غاړه ورکړه، بیا ورته وایي اقرا، او د مخکې دی ورته زور لږ زیات ورکړه. نو بیا ورته نبی علیه السلام وایي ما انا بقارئ زه خو لوستونکی نه یم، څه لولم، ما له څه نه دي معلوم. په درېیم ځل باندې بیا چې پرېښودو، په درېیم ځل یې بیا غاړه ورکړه، نو حتی بلغ منی الجهد، دونه زور یې راکړه چې زما وایي چې دې نه زیات زور زه نه شم برداشت کولی، دونه زور یې راکړه. نو بیا یې راته وویل چې اقرا باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق. او دا دوه ځله چې نبی علیه الصلوۃ والسلام د جبرئیل علیه السلام وایي چې اقرا وایه، او جبرئیل علیه الصلوۃ والسلام ورته وایي ما انا بقارئ زه خو لوستونکی نه یم. نو دې څه مطلب دی؟ جبرئیل علیه الصلوۃ والسلام نبی علیه الصلوۃ والسلام ته وایي وایه، او هغه وایي زه لوستونکی نه یم. زه ډېر کشر وم په یوه زمانه کې، او تللی وو زما ملګري به په هغه وخت کې غالباً په اومه تن کې وو، ما سکول پرېښودی او مدرسې ته تللی وم، او ملګرو نو لاړو لاهور ته. لاهور ته راغلو، مولانا مودودي رحمه الله ژوندی وو. نو بعد یې ملګرو ویل د مولانا نه تپوسونه کوو، نو ما د مولانا نه دا تپوس چټ مې ورته ولیکو، دا تپوس مې کوو چې دا نبی علیه الصلوۃ والسلام ته چې جبرئیل علیه السلام وایي چې اقرا وایه، او هغه ته وایي ما انا بقارئ، دا خو تکلیف بما لا یطاق دی، دا اصطلاح مې زده کړې وه. مولانا داسې هغې چټ ته وکتل، ویې دا چا دا سوال کړی دی؟ زه پاس کېدم، ما وایي ما کړی دی. نو ویې خندل، ویې دا ته او دا سوال. نو بیا یې ماته وایي په دې دې څومره سوچ کړی دی؟ ما وایي یاره یو منټ یا دوه منټه سوچ مې پرې کړی دی. ویې دا خو ډېر سوچ خبرې دي، دا تا دومره سوچ په دې خبره کړی، یو سوال مې بل کړی وه تاسو نه وی. نو بیا د نورو خلکو له سوالونو جوابونه ورکړه، بیا اخر کې زما د سوال جواب ورکړ. ما ته وایي تا ته د سوال جواب در کوم، خو یو شرط به پتي ما یې جي وایي شرط وایي، تا ته چې الله تعالی کوم ذهن در کړی دا به خالصه د اسلام دپاره استعمالوي، بیا به بالکل دا وعده شو.
الحمد لله دغه اوسه پر ما وعده ټینګه متا شو ما پر دا دعا او کې الله تعالی په دې وعده نور مونږ پات دې نه وې د اسلام لپاره استعمالې مرنا مدوجه پر اسلام سپایو نو ما دا تاسو کړو چې دا اقرا شي وو ته وین چې جبريل علیه السلام ته اقرا وا نو جبريل علیه السلام نو دا نبی علیه السلام نو ستل کولې شي ته نشي کولې دا ما سوال دا کله ستل کولې شي نو ولې وای چې ما انا به قارې زه ولستم کې نن او کله ستل نشي کولې نو دا جبريل علیه السلام ته بار بار ولې وای چې وای دا په تکلیف به ما لا یطاق دې یعنی هغه مطالبه ده چې کومه مطالبه د سړي په وش کې نه ده لکه ته ما ونیسې او ما ته به شامه وایه فرانسیسي ژبه وایه نو ما ته به فرانسیسي ژبه نه راځي نو ته زما نه ولې دا مطالبه کوې نو د هغې جواب مولانا دا و چې د دې دوه جوابونه دي یو دا چې په یو روایت کې دا راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو تختې باندې لیکلې دا آخري آیاتونه یې دا د سورت دا ابتدایي آیاتونه یې نبي صلی الله علیه وسلم داسې په تختې لیستلې نو درته ویم چې دا وایه ادې معنا دا ده چې دا آینده دپاره وایه دا به وی او یو دا چې اقرا ما شاءته عليك وایه زه درته ویمه یو ځل درته ویم بل ځل درته ویم زه درته څه خبره کوم نو هغه بیا وایه زما سره را روان وخت دی زه څه خبره کول غواړم هغه خبره به ما سره وی فاذا قراناه فاتبع قرانه چې کله مونږ یې وایو د هغې د پسې بیا ته وایه فدريم لا يوتوي اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم بدايا تنزل بس رسول الله صلى الله عليه وسلم وش بدا هو پیغمبر شو ديك اش شو نو النبي عليه الصلاه والسلام جو پیغمبر شو وقدي باني النبي عليه الصلاه والسلام غبراوي دو يريدو ترجو فؤاده زريرا بيدو حديث کی جرالی رڑے رپیدو دغه پیدا مطلب دا دی دا ډېر ډېر بوج و مارا دا د ټول دنیا کې په ما باندې الله تعالی دا مهرباني وکړه او بیا سم ما د ټول دنیا د کفر خلاف او د شرک او د ظلم خلاف او چتای او د ټول دنیا له په یو لږه مداري په ما باندې را راغله دا د مداري څنګه دا کوم دا چې مداري به څنګه دا کوم دغه ما نه څه کمې چرته ونه شي کړته زه ځان کمزورې ګرم کمزورې یم ورے موسی علیہ الصلوۃ والسلام چې پیغمبر کېده هغه داسې پیغمبر شو د خلکو د مکې د خلکو په دې اعتراضونه کول چې یاره داسې تجلی ده چې سړی پیغمبر کېږي نو داسې په غار کې ناشي او تور تیاری او یو سړی په خرا شي او ورته ویته پیغمبر شوې مکار خو دا وایي د اسمانونو د ځمکې بادشاه هغه یو سړی پیغمبر کوي د ټولې دنیا ملکان بره وغواړي سرداران بره وغواړي غټ غټ کاروباریان بره وغواړي یو عالمي اجتماع به جوړه شي دنیا خلق بناشی اغیلہ بداوت شی بیا بدا اغیلہ پر دا اسمان نے یو اعلان شی چی اگر پلانکے سڑے ملکان سرداران تو خبر شے پلانکے سڑے بڑے پیغمبر شو خبر منے او دا اسمان نے ملائک راشی او ہٹو بچو بگوڑی او دا ملائک و ملاس کی بوصلی او گوپکی بیو توری او خلق بدی خوالی خواقی چی بڑے پیغمبر را روان دے دا دا اسمانو نو دسمکو بادشاہ بیو سلے پیغمبر کریو پٹ پٹ پا د شپې په یو غار کې ناشي او یو کس به ولر راشي او به ویته په نمبر شو او هغه بیا راشي او یو ته به خبره کوي او بل ته به خبره کوي نو انسان زمو زین نه مني یو بادشاه چې سړی پر سفیر مقرر وي او یا د علاقې گورنر مقرر وي نو داسې پټ پټ مقرر وي نو قران بیا د هغې دپاره بیا وضاحت وکړو چې د الله تعالی طریقه خو همیشه دپاره همدغه ده موسی علیه الصلوة والسلام نو مدین کې ګډې بزي ساتلې او بیا چې د خپل سر سره چې کومه معاهده کړې وه اته او لس کاله چې هغه لس کاله پوره شو بیا روانو خپل بيبي ورسره وه یخني وه لاتې خطا شوې وه لرې نه یې اور ولیده خپلو بچو ته یې ویل چې تاسو لږ صبر وکړئ زه ځم دا هغه ځای نه درته اور راوړم تاوده به هم شی او لاره به هم بیا مومي هلته چې ورغې په دې خیال تللی و چې د رڼا به راملاو شي هلته ورته الله تعالی وایي یا موسی انی انا ربک موسی زه دې ستا رب یم دا اور نه دی دا نور دی دا نار نه دی نور دی او ته ما پیغمبر کړې او زه د فرعون مخې له ځم بس موسی علیه الصلاة والسلام یې د فرعون په مقابله کې پیغمبر کو او فرعون ته لیږه نو موسی علیه الصلاة والسلام د پاره هم الله تعالی څومره لوی دربار نو جوړ کړی چې غټ خلک راغون کې او دغې نه پس بیا فرعون په دربار کې اعلان کړي او د بل چا په دربار کې اعلان کړي چې ګوره دا موسی علیه السلام پیغمبر دی بس په یو سړی و یوازې و د شپې توره تیاره وه او هغه پیغمبر شو بیا ورغی فرعون مخې ته و هغه ته حقه خبره وویلې فرعون خبره نه منله خدای پاک طلاق وکړه سیندې لا وکړو دا الله تعالی طریقه دا نه ده دا تاسو څه ته وایي بیا الله تعالی په خلکو کې دا نه ګوري څومره لوی سردار پکې کوم یو دی لوی بادشاه پکې کوم یو دی او د بادشاه زوی پکې او شهزاده پکې کوم یو دی او وروڼه او عزیزان پکې چا ډېر دي او تر قرآن پکې چا ډېر دي او دولت د چا غټ دی او حجره د چا غټه ده دې ته نه ګوري الله تعالی بس الله تعالی خپله خوښه ده
هم يقسمون رحمة ربك ولذا الله تعالى التقسيم رحمة ده تقسيم ده دي اختيار والله نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ما غنوا يخبرين ده تقسيم دولي كان بتقوس نريك رأي سوق نران بيداكم سوق خزي بيداكم سوق سنة بيداكم بير قوية بيداكم وكم قوية بيداكم روغ بيداكم ورزوني بيداكم ده تقوس الله تعالى ما ده كان نريك رأي ما فيما مريكم ده كان تقوس لكم رسول الله صلى الله عليه وسلم دي دفع نفسي دا يريده نداوة تدي خبر أهمية موسى عليه الصلاة والسلام تم دا بطن وزبا پیغمبر كيغم موسى عليه السلام دا بطن وزبا پیغمبر يو لا محمد كيو تدا بطن وزبا بیا چکلو تا پتا اولا لیدا نبیا و تا ویجی یا اللہ پاک زما خود جب دمرا تکرن دا سب دمرا تکرن نیم دا مصر رور مل گره کا ندب کشانی خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکرم جراغی حضرت خدیجی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا ویجی زما خود اللہ تعالیٰ پیغمبری و آلہ کرا او سب پرسان یری کم جدا شاب نسا اکرم کم اولا کم ناغی و تا سلیم ورکنو لی اولی بیرون نکی بیا ورا خبر نوفلت ورسو ورا قد اولی ورسو ورقمنا نوفل حضرت خديجه رضي الله عنها ترزبيت او دا يشو كشان دي بني مكان وزما كي خوشاكي جديد دي عرب دي جاهليت نه خفو دا كان غلط دي داخل تشقيد دا غلط كار كي دا بت پرستي دا شر دا كفر دا غلط كار دي مراد دي چتا صحيح دين کو نو دا خلق لا دا ورق لا دا شان دا او ال دي نصرانيت دي دفو عیسائیت اس دفع نورم دا سے کسانو بید اللہ لے جحت وغیرہ نورم سے کسان دا سے تلیو زلی کسان دا سے ہوں چی اغا صاحب دے فطرت سلیمہ اب اخبر زید باتی لکہ زید ابن عمر ابن نفیل لحضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو قسم لطرقی لزید لسعید ابن زید بلاغ دے سعید ابن زید پا عشرہ مبشرہو کے لئے سعيد بن زيد مع حضرت عمر رضي الله عنه خور فاطمه بنت خطاب وهذا ده عمرو بن نفيل زيد بن عمرو بن نفيل دين ده اصحاب فطره سليم ده ده ليه سي شبه يهودي شبه انا ده زين كسان بقى يهوديات شو زين عيسايات شو نبي يرى كما اسكم ده الشرك نوع اللي بت فلسطين ابو ده مزبوط الخدي ده هو رقم ان الخلق كم ده سي شبه او ده بقى عبراني جبه ايش ده كده وتورات وانجيل ده بيقول كده وده وتفتوا عربي جبه ماهر ده وقت ده بیا ده نظر ختم شوه ده رو شوه نو حضرت خدیجی رضی اللہ تعالی عنہ ده دیده پارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تبوت ہو چه اغدا اسمانی کتابون و ماہر ده او پر علاقه کی خلق ده پا علم ام اعتماد کی داره پا پوئے میں ده ده قریشی خود اسمانی کتابون و نواقف ده نرازه اغا بستا تائیدو کی اول تائیدو او دا خبر ده لکه نبی صلی اللہ علیہ وسلم جی مدینه منواره که یهودیانو تا قرآن وی جیره دا ولا تکونو اول کافرین بهی تاثر ده پیغمبر تاییدو که دا سی کلیمت کم آسفا که دا ورقه بین نوفل چه غیر تاییدو نو ورقه بین نوفل دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نواره ده بیدا سنگه خبر ده ما تا خبره ده قرآن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ده پوره خبره ده قرآن نوی تاییدو که بیدا فهذا ناموس الذي جاء به موسى جاء الى موسى دا اقدا خوش خبره ده زیری ورکولو والا فرشته ده تعالى الله تعالى کم راولی دیلا او دا موسی علیہ السلام باندې او عیسی علیہ السلام باندې ملائک رات او بیا ورته وی چې یا لیتنی كنت فيه جزعا ارمان دې چې په وخت زه تکړه ځوان وې زه اوس بوډا یم چې په وخت زه ځوان وې دې یو خرجو کا قوم کا چې کله بستا قوم تا د دې مکی موسمې نه وباس هغه ته پته وو په تیر کتابونو کې د نبی علیہ السلام په علاماتو کې دا علامه ده چې دا د مکی را باشندگان باندې نبی علیہ السلام د مکی نه وباس نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمائے چې او بخرجیهم جما د دې قوم داخله او د دې کلی داخله جما قبیله ده دلته د ما قام ده د ما خلق ده ما ته صادق او امین وې د ما قدر کې د ما احترام کې د ما عزت کې او بخرجیهم خدا خلق الله باشي او دا یا او دا به باشي او ستاسو د خبرې به شوم کوي کنه نه خلق کې کلی کې نه پریدي اګر د خلق باشي لکه چې هغه خلق د مفات خبرې نه کوي خلق غواړي چې دی د خپل مقصد دپاره استعمال کړي د چا نه مقصد دپاره نه استعمالېږي هغه بیا صرف د رب د رضا دپاره ځان استعمال کړي بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته راغی او وحي بنده شوه څومره ورځې وحي بنده شوه غالبا لس ورځې خوشه وحي بنده شوه بیا یو لس ورځې بعد بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ملایق ولیدو چې کومې هلته په غار حرا کې لیدلی وو هغه ولیده قد صد لفوق دا
چې دې مکه معظمه کې اجیار چې ما محله د اجیار او چې دې باب عبدالعزیز باندې وځي نو ستاره یې ګس طرف د اجیار محله د پخوا دلته پاکستان هاوس په چې دې مخکې بلاړې نو پاکستان هاوس ته ورته اوس په تاسو کې باندې کار دې بل ځای وي په بار حال دغه د اجیار محله دغه دې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وو او اسمان ته داسې چې کتل سلام راغی قد صد الافق شپږ سوه وزرې وې په دې اصل شکل کې نبی علیه الصلاة والسلام جبریل علیه السلام دغه ته ولیدل او بلې بیا په سطر د منتها کې لیدلی دی نو بیا کور ته راغی او حضرت خدیجې ته وې زملوني دسفرونی کمبل راباندې راواچوې کمبل راباندې راواچوې او بیا په دغه وخت کې بیا وحی راغی چې یا ایها المدثر یا ایها المزمل یا ایها المدثر قم فانذر وربك فكبر وثيابك فطهر د دغې آیتونو نه پس دا آیتونه نازل شو دینه بعد درې کاله رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله تعالی له طرف نه دا وینا وشي کلاو دعوت بنا ورکی کلاو خبر بنا کی دو منزونه پی فرز کریو سهر میز او ده ما خام یا ده مازیگر میز سهر او ده مازیگر ننور ده خطونه مخی ننور ده پریوتونه مخی ده مازیگر میز او ده سهر میز دا دو منزونه با نبی صلی اللہ علیہ وسلم کول او ده او دست طریقه جبریل صلی اللہ علیہ وسلم انتا خود لیو او دعوت فرد فرد دعوت چلو خلق داوی چه ده نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا ده خفیه دعوت بانی اولنه اولنه اسلام اولنه خود نبی علیہ السلام بخپل بخپل زان ایمان رو آمن الرسول بما انزل الیه من ربی والمؤمنون اولنه خود رسول ده مکتاز رسول تا بوزوی جا اولنه قد امت یا اولنه مسلمان سو کن اولنه مسلمان خود بخپل رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم چی بخپل بزان مانه بخپل پیغمبر ایمان رو بیا داغین بعد دو ام نمبر خبر حضرت خدیجی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیا حضرت ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیا ورپسې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ د کور حضرت زید ابن حارثه د نبی علیہ السلام د کور سره یو خو د نبی علیہ السلام د لور په خلک نه یاده د دې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها د نبی علیہ السلام چې کوم اولاد قاسم لا یې زوی بیا د هغه باب زینب بیا رقیا بیا ام کلثوم بیا فاطمه رضی الله تعالی عنها د قاسم د نبی علیہ السلام اولنی زوی د فاطمه نه بعد بیا د نبی علیہ السلام زوی دی عبدالله طاهر او طیب د عبدالله لقبونه دی بل زوی د نبی علیہ السلام ابراهیم دی زامن درې دي خو دا نمونه خلک ډېر یادی ځینې خلک وایي چې اول عبدالله و بیا طاهر و بیا طیب و بیا ابراهیم نو څلور زامن زامن درې دي دا طاهر او طیب د عبدالله نمونه دي د عبدالله لقبونه دي او قاسم د نبی علیہ السلام اولنی زوی دی نو نبی علیہ السلام ته ابوالقاسم وایي کلیت یې دا کلیت یې ابوالقاسم دی دا دوار زامن نبی علیہ الصلوۃ والسلام مخکې نه وفات دي دا یو زوی عبدالله چې دی د پیغمبرۍ نه بعد وفات دی چې دی وفات شو نو ابو لهب راغی او ارجع له بېزیرې ورکه وویې ده وشو وایي بس هغه یو زوی و هغه مړ شو ابتر شو وایي خبره یې ختمه شوه میراد شو نعوذ بالله من ذلک په دې ډېر زیات خوشحالی ده د ابو لهب نو بل له زیرې ورکول نو هغې په وجه بیا قرآن کې آیتونه راولېږل چې انا اعطیناک الکوثر فصلي لربك وانحر ان شانئك هو الابتر تابتر نيش تاو غير اولاد دي بقرون يرمون اولاد دي وقتا دشمن جدي دا دا غندي بوچي دي دا اولاد ختم دي دا ميراث ختم دي دا ميراث شوي دي بس نوم نالي دي محمد صلى الله عليه وسلم نومو بدو دنيا دي ندا حضرت خديجه رضي الله تعالى عنها دا بچي دي دي بي ايمان رو حضرت فاطمه رضي الله تعالى عنها دا حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ دام خلق اولنو دام اولنو مومنان مسلمانان دي ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بیا دا کمال کو چا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعوت ورکو او خبر عمر فورن عمر پورا دا ټول خلق د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ټول نه نږدې خلق نږدې او خلق ته د سړي کمزوري ډېر زیات معلومي نږدې خلق ته د سړي کمزوري ډېر زیات معلومي څومره کمزورې د نبی علیه الصلاة والسلام چې پکه چې وینه په کار کې حضرت خدیجې ته پته وایي نو هغې ته خو پته وایي چې نشته پته انسان خو دی یعنی یو خو بشري کمزورې دی که نه خوب له ورځي وږې کېږي تږی کېږي ستړی کېږي خفه کېږي نو دا خو بشري کمزورې دی انسان دا خبرې بهي خو نور چې کومې اخلاقي کمزورې دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کمزور نشته چې نشته به هغه کې د ابو صدیق ته پته ده چې دا به نشته دا ټول نه اعلی خوی دی د ټولو نه اعلی انسانیت دی د ټولو نه اعلی اقدار دی د ټولو نه بهترین فکر دی د ټولو نه ډیر زیات وفادار دی د ټولو نه ډیر زیات رحمان رحم کوون رحمان خو الله پاک دی خو رؤوف الرحیم پیغمبر ته هم ویلی شوی دی نو د هغې
خبرنا بعض يا كم عيبونا دي جب إنسانان ويا كم عيبونا يا كم عيبونا النبي صلى الله عليه وسلم بعض نحضر لي خديجة تمنا عيبونا بعض كارا ده مقر صديق تمنا عيبونا بعض كارا ده زيد بن ثابت غلام ده غلام خلق ديرا حياة وديرا فردة نكي نحضر تمنا النبي صلى الله عليه وسلم ده سعيرنا ليه مالو ده پیغمبره پیغمبری خونه نبی خبر ده کنه تاستما فرمو کسا اوکرا پیری پیری دم را بخشنه ده پیغمبره مقابله که خود پیری بخشنه ده و خیلی ده پاره ده خواهون پیری منال دیر گران کاره پیغمبری منال خود دیر زیاد گران خلقوی ابو علی سینا تخپلی و شادر دوی چیه را جیده پیغمبره ده آوری نسی ناغه خاموش ابو علی سینا رسو بو خاموش نبلو رو دیمیه یخنی و آما سلطن و دیو سره و دو نه یخنی که ده شپی که ده بلی خوب برا گنا ابو علی سینا و رتبی هلی که پاسا بیتر یه برا گنا وی خجی در کون منا پا بلی جرنش و بیا بودش نو بیا و دیو سات پاسو دی ناغه و بیا و بور نکلو یخنی و پاسی دم گران کار واری پا می که دیش نو بیا پس اوالا بیا و تبی یر شیخ وی ده پیغمبری دعوه اونه که ناغه و تی ده پیغمبری دعوه جی پیغمبری ده سلام اکر نتون ناول خپل غلامو منه لن نتون ناول خو بیتن منه ناغه وی جیسه دی مدام نوی تو خمال او بنا راکه نا پیغمبر ما بسن دوه نا پیغمبر ده پارو خلق سر ور کنه تو مالا ده کارت نا پاسی جی مالا او براکه وی شرمی گنه ده خبری که پیغمبر دیر بوی پیغمبر تا نپی جنه نا پیغمبری دعوه نو بیا چی سوکی وزر دیر نزدی و اغوی چی خب پیغمبر ده مدام منه دیر گران کاری و حضرت خدیجه، حضرت ابو صدیق او ده نبی اسلام دونو ده نبی اسلام و سلام ده غلام او حضرت علی رضی اللہ عنہ عنہ بے شک بے شبے بے چون و چرار مونا فورا بیا ابو صدیق رضی اللہ عنہ دا کمال ہوگو چی دا غم گورے سو دیر شان و ابو صدیق ده پیغمبر علیہ السلام نباد گورے ابو بکر صدیق ده دو ده دو مدینہ من پا مکم و سمجھ ده ده دو حیثیت و ده دو اعتماد ده دو تاستا پتا دا دا تب جدا امیل حبیل صورت نازل شو نو دا ام جمیل چی کما وکا نا ام جمیل دا دا ابو سفیان رضی اللہ عنہ خور وکا دا ہندیم خور وکا دا ام جمیل خور وکا نو دا رالا و کانی پلاس کی دی او نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہندی دا ابو سفیان خزا او دا خور وکا دا دا غی خور وکا ام جمیل خور وکا نو دا جرالا و دا کانی وزر پلاس کی وی دا پیغمبر علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کم سے رہے وی دا ما بڑی بیان کردی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہوئی وی تا بچ شد اس درخت شد دا خزر دے رضیت پلیت خزر نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا مانی شلی دے نواقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ انہی دے وی سش اس کا عمر کرے وی آگا ولی فکر لے وی آگا سمنا دیر بات بیان کردی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو صدیق پر کلو شاعر کرے ہم شیر میں نوئی وی انکا مصدقون انکا لا مصدقون تو خود اشتیلی ساری تو خود دروغ نوی چی ما شیرن نوی چی بس نوی گی تو بیا واقع سلا وی ما تو بچه دروغ گی نی ابو صدیق خود دی خبر کرده وچی نبی دی سلام دوزنم شاعر نده و نبی دی سلام شتاب بد نده بیدی بد خو اللہ پاک بیدی دی سورت خو اللہ پاک نازل کرده و نبی دی سلام شیرن نوی و دا خبر میں کدی دا پارا اوبراج دی دا غیبی دی خود جمیل دیوی وی انکا لمصدقون وی تا تا مسوک دروغ نشی ویلے تو دروغ ان سڑے نہیں نابو بر صدیق رضی اللہ عنہ رشتی نے دا غلط خلق کے لیے لوی اعتماد نو اغا یوی او کس پسی گرزی دا نو دا عشراو مبشراو کی دا سمرا سدور کی جزے کسان چی کم دیکن دا دا پا وینا بانی مسلمان انشی منی لکا مثلا حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دعوت بانی اسلام قبول کرے زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دفع دعوت بانی اسلام قبول کرے عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دفع دعوت بانی اسلام قبول کرے سعد ابن ابی وقاص و طلحہ بن عبید اللہ دا اگا کسان دی جدید حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دعوت بانی اسلام قبول کرے دا حضرت ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوے کمالو چہ دا آغا پا دعوت مانا دور لوے لوے خلق مسلمان ہم شمید دینا بعد بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ تعالیٰ بیا درے کالا بعد درے کالا بعد اللہ تعالیٰ ورطو اعلا اولا دو آیات در آل یو آیات دا چہ وانزر عشیرت کل اقربین دا اخبر نزدیخ پر اخبروان دے ہوئی روان دا نزدیخ خلق اولانا دعوت دیکھ پلوخ پلوان لوگا
نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خپل ترونه او ترونه بچی راغون کړ په یو کور کې. ابو لہب هم پکې و، ابو طالب هم پکې و. راغونډې کړو نو خبره ورته کوله، خو ابو لہب ته به پته لګېدلې وه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د پیغمبرۍ خبره کړې، ځکه چې دا خبره ابو شیخ ورور فریدو نو ابو لہب پاڅېدو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وې چې ګوره دونه لوی کار دی، شروع د لاس اچولی دي چې ګوره موږ د دې د وس نه یو، ته ټولې دنیا هر ډغرې ویل غواړې. مهرباني وکړه، خلق خپل قوم له خیر بوري، خپل قوم له خلق فایده بوري، خپل مو عزیزان له خلق خیر بوري. او ته لګېدلې موږ دنیا نه به ډغره ورولې، نه موږ دونه خلق خو نه یو چې موږ ټولې دنیا نه به ډغره ورشو. لهذا رضی خپلې خبره نه بقلا شه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم غږ ونه کړو. بس په هغه وخت کې دا خبره هم داسې پاتې شوه چې دا خپل خپلوان مې د خبرې نه مخکې راته راپاڅېد. بله ورځ یې بیا راوغوښتل چې بیا راوغوښتل، بیا هم پکې دا ابو لهب هم دی، ابو طالب هم دی. بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پاڅېد او دا خطبه ده، دا درته وایم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پاڅېد، خطبه یې وویل: الحمد لله احمده واستعینه. د خدای صفتونه صرف د الله لپاره دي، د الله تعالی حمد بیانوم او د الله نه مدد غواړم. واؤمن به او زما خو په الله باندې ایمان دی، واتوکل علیه او الله تعالی ته مې ځان سپارلی دی، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. په دې خبره گواهی کوم چې د الله نه بغیر بل خدای نشته، د هغه سره څوک شریک هم نشته. او بیا وایي: اني رسول الله اليكم خاصه والى الناس عامه. په دې خبر شئ چې زه د الله تعالی نه طرف نه پیغمبر یم، تاسو کوم پیغمبر یم او ټول انسانانو ته پیغمبر یم. والله زما په الله قسمی لتموتن كما تنامون، دا څنګه چې اوده کېږې نو یو ځل به داسې مرم. دا خوب چې دی دا د مرګ ورور دی. ولتبعثن كما تستيقظون، او یقینا داسې به راپاڅې د دې خوب نه، د دې مرګ نه، څنګه چې د خوب نه راپاڅې. چې د خوب منې نو مرګ به منې، چې د خوب نه پاڅېدل منې نو بعث بعد الموت به منې. او ولا تحاسبن بما تعملون، او يقينا بیا به در سره حساب کیږي دا هغه عملونه چې تاسو کوم عملونه کوئ، او چې حساب در سره کیږي نو انها الجنه ابدا او النار ابدا، بیا یا همیشه د پاره جنت دی او یا همیشه د پاره جهنم دی. بل خبره به نشته. نو فقال ابو طالب، نو ابو طالب را پاسید وی چې داسې چلې چې خبرې خو ډېرې مزیداری، اگر چې ګرانې خبرې کوي، خبرې ډېرې ښې دي، د دې خبرو د ملګرتیا کوم، ایمان در باندې نه راوړم ځکه د خپل پلار دین مې خوښ دی، د عبدالمطلب دین مې خوښ دی، ایمان در باندې نه راوړم. البته خوا ته به دې ودرېږم او دا خبرې ډېرې مزیدارې مزیدارې خبرې، خبرې که دې خوښې دي نو دا خبرې ته کښېنه، زه به دې ملګرتیا کوم. او دا زړه مې داسې غواړي چې د پلار دا دین مه پرېږده، بس د پلار دې دین دې پرېښودو ته مې دا زړه او دا طبیعت مې ورته نه اماده کېږي. په دې سوچ کوم به دا طبیعت مې ورته اماده کېږي نه، ځکه د مخکې نه هم خبرو چې نبی علیه الصلوۃ والسلام د پیغمبرۍ خبره کړې، شنو آشنا خبره هم ده. ابو لهب قاصد هغه وې زما په الله قسم ډېر بد حالت راغی، هذه والله السوء، ډېر به خراب شو، ډېر د خرابې بنیاد دې کېښودو، د ډېر لوی فساد او د ډېر لوی مصیبت بنیاد دې کېښودو، ډېر به خراب نو موږ به هم خراب کړي او ځان به هم خراب کړي، دا ټوله دنیا به ډېره خرابه کړي، جګړې به جوړې کړي، ډېر لوی مصیبت به جوړ کړي، موږ د پاره به زموږ د وس خبره به نه بیا دا دا او دا ابو لهب. او بیا وایي دې خپلو وروڼو ته وایي، د دې هلک دا لاس ونیسئ، وایي دا هلک د دې خبرو نه بند کړئ، کنی دا نور خلک به راشي او بیا به یې بندي، او چې د ما په وراره بل سړی لاس اوچتوي نو بیا به خامخا ما ته غوسه راځي، نو بیا به جګړه خو جوړېږي، نو دې سړی خو جګړه جوړه کړه. نو تاسو داسې مهرباني وکړئ، د خپل ورور دا لاس او د دې وراره دا لاس په خپله باندې ونیسئ، او د دې نه مخکې چې بل سړی راپاسي او دا لاس یې ونیسئ. بیا ابو طالب پاڅېده، وایي چې زه ژوندی یم، نو دی محمد صلی الله علیه وسلم ته څوک لاس نشي اچولی، څوک به داسې چې د لاس به ونیسي. او وراره ته وایي چې وراره زه کښه وایه غوایه خلکو ته، او پروا مه کوه زه دې ملګری یم، او تر اخره پورې بیا ملګری و خلکو، نو وختونه هم راوست، دا یې کیسه به نشنو کوو. خو د هغې باوجود ابو طالب تر مرګه پورې په خپله خبره باندې ټینګ پاتې و، او د دې وجې نه به نبی علیه الصلوۃ والسلام ته یو ځلې چا پیغور وکړو، غالباً حضرت حمزه یا حضرت عباس ورته پیغور وکړو، او ته وایي چې ستا دا وراره چې دی نو تا د خپل دا تره چې اوس ستا دا تره ابو طالب اوس ستا ډېره زیاته دفاع کړې وه، نو تا د هغه نه څه بچ کړو، تا هغه نه څه فایده ورسوله.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمائی جما د وجن حمدا سے دیکھنا جب جہنم کے لیے صرف تم رد سے سجی سن پیزار پخوئی کہنا سب لے مبلے یا بوٹان بس دل حدا پور پور کے لیے راہ خود اور نبار دے خدا غیر پوجا بانی دا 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 کپرے دا دا مازلی خوکی گی دیا رور دا وجن او کہ جما مدد نوے کہنا جما وجن نوے پر جہنم تو وڈو ڈوب گئے زیر کے اوشوار رہا دیکھتے نبی علیہ السلام میں دمرا مرگتیا کرے لے دمرا تعاون کرے لے دارا پا ہو جب آنی نبی علیہ السلام تو چاہ غب نشکے والے دا خود اگر روی دفاع وکن دا خود معمولی کار خونو لس کالا دا نبی علیہ السلام دمرا دفاع کرے و خبر دارا جدا دفاع دے اور آرتوب دے وجہ نکلے والے زکر جو ادھا پا حفاظت کیوں دا پلار دا مرنا بعد خود دو کارا دا نکل سر ہو نکل مرنا بعد داتو کارا بومر جدا نبی علیہ السلام دا کور تا راغلے او دا ټول عمر دا سرویخ کالا ستوری تقریبا دو دیرش کالا ہویا کہ دا پا حفاظت کی پادیو دا خپل زوی غم دے و دا خپل بچی غم دے ساتا نبا دا دا بچی غم دے مینے اور سرو دا اگر مینے دا وجنی دا حفاظت کیو دا حق دا وجنی حفاظت نکو او اللہ تعالیٰ تا اگر عمل قبول دے جدا اللہ تعالیٰ دا رضا دا پارا بشی دا بورولے دا وجنی دا تربورولے دا وجنی دا عزیز ولے دا وجنی دا رشتے دا وجنی دا خاندان دا وجنی سنگ چام رستا عمر گرتیا کئی دا دے اللہ تعالیٰ خیر اس قیمت نشتا قیمت اللہ تعالیٰ سر دا آئے خبر لے دا اللہ تعالیٰ دا رضا دا دا چکم حدیث دے انما الاعمال بالنیات دا عملو دا رمدار دا قبلے دو دا اللہ تعالیٰ پا نزبانی پا نیت بانے لے اللہ تعالیٰ در اللہ در پارا کار کے دنیا در پارا کار کے اللہ در رضا در پارا کار کے اللہ تعالیٰ تقبل لے کہ اللہ در رضا در پارا نکے بیانے دے کر خدا نیت مونگا بیا بالکل بدل کے مونگا لی منزل کے نیتو کو بیا نیت نے خبر نہیں دا مونگا چاہ رہا پارا کرو مونگا دا سجدہ کے وہ رکو کو کرا نبیا مونگا نیت نہیں مانو لیکن جو مونگا خلق ویلے جو نیت مونگا تو ہوئی نو او دا روجہ کے نیت مونگا سال وقتی کرے بیا رہا تا روجہ بلو لہورت نیت نہیں مانو دا نیت یہ شعوری عمل لے دا یہ شعور دے دا یہ خلوص دے دا شعور تا تا پتے جس سکو پکار تا دا مونگا اللہ اکبر نوالا دا سلام دا گرزور پور دا نیت پتے پکار تا تا دا سار نوالا دا ماخام پور دا پتے جس پر روجہ کے ماں نو دا نیت دے نو دا نیت چی دے دا ابو طالب نیت دا نو چی دا دا دین خدمت کی دا دا خدا دا رضا کار کی زکر حمایت کو کیا نیبیا خدا منہ لے خدا غا نیت دا ہو جزما ورارا دے جزما ورارا دا بسو غب کی لکا پر پختو کے سو کوئی دا من تو دا ما پر ورار گزار کے پسنگا بے خبر آگا ما ہو دا پر پر منز گلا ہو تا پسنگا گزار نو دا غیرت خبار چاہ کی نو دا غیرت خبار قبائلی سنی کی پار پختن کم دا غیرتی بلکہ پنور قبائلو تم پسنگو دا غیرت نو اگر دا حق دا وجہ نمبر گرتیا نوکڑے صرف دا خپل ولی دا وجہ نمبر